سلامونه درنن کو د دې مبارک اورازې مازیګر م په خیر خدای کو چې روغ جوړ خوشاله اوسه کال اوسه د صحت خیسته جامې پر تنوي د شمشاده تاسو درملنې خبرونه په جوندې بڼه لمه بل قصر اساس راګوري درنن کو زمنګ د خبرونې نه نه موضوع د دې روزې مبارک کمیاش راتلونګی دا نو همدې خبرونه د روزې مبارک کمیاش تنګړی شويده د دې کال په اوله سومیاشت کې مونږه انسانان ټول په دوامدار توګمانده خوراک وېڅخه کوي د دې روزې مبارک کمیاش ناراضي په دې ډول د هر څ په ټولو باندې دیګي نو په دې هرڅ کې د الله جل جلاله نعمت نغته دی د روشن برکمیاش د ټول مسلمانانو لپاره یو طبي غذائي درمالنه ده په دې سره هغه کسان چې مثلا د کال په ټول فصل کې خوراک خړې وي هغه ټول زهرجن مواد له بدن څخه پاکيږي سربېره پردي د بدن ټول حیاتی غړوتا انرژي رسوي او هغه کسان چې په نشي درمالو باندې یعنی چې توګه باندې روغ دي هغه لپاره ډېر خدرمل نه کېدل شي او هغه کسان چې دیویني لوړ فشار لري ګل پاره هم یو خې لاچ دی هغه کسان چې د روماتیزم ناروغي شکر ناروغي د ذلول ناروغي لري د هغه د ناروغي د مخنیوي سبب هم ګرځي ډيري ډاکټرانو د روژب مرکه میاشته ځතර انرژي لرونکې شیان هم درنګا هغه خواړه چې ډیر نرمي او څوکې ځکه دا خواړه د ورځ په کوګدو کې هغه کسان ته د د ترڅو دي ناراتي لا مل نشي توسه کوي د لسته معلومات لپاره ډاکټر سیف محمد آرون صافي د هضمي جهاز او انډو کوپی پروسیجر نو متخصص سره سلام ملمده تاسو هم کولای شي بخښپرونه کړي چې را سره برخه واخلی په ژوندۍ بنوندۍ کې اون څه کوم بختن شل لري ډاکټر سب څخه همت راکړي سلامونه ډاکټر صاحب مزي ګرمو بخیر سلامونه تاسو ته تاسو درنو لیدونکو ته امکرانو ته مننه اړې ورته ما ډاکټر صاحب انسانان پاجي ډول د ورځې پهګدو کې ډېر خوراک څخه کوي دا چې ډیروژن بار کمیاشت راځینو د هر څه په باندې بنديږي په نورمال حالت کې د یو شخص تا ګټ رسیدي یو یا کزرار ډیروژن حکمت خو پدې کېدې چې ډیروژی د انسان د تقوا سره سره د انسان صحتم ښه کل چې انسان پادي ورځو کې داوامدار خوراک کینو وجود ته دومره فرصت نه پیدا کیږي چې په وجود کې جمرشوي زهرجن موادونه اضافه د ویني د ویني چربی او نور د کال پر ټول کې چې کوم شائن د وجود کې کی جمع کیږي هغه کی اعظم کیږي هغه استفاده کی نو کله چې انسان داوامدار خوراک کې وجود ته دومره فرصت پیدا کیږي چا مغه شائن استفاده کی خدای ووګی پات کې دوسر یو غټه دا کیږي د کال پوتل کې څومره زهرشن زهرجن مواد دی اضافه چربېوي اضافه شکروي چاغه استفادہ کی ا هم دې سره سره به ژوند یو ما د جهازی ازمې چې کوم د نن نه خوا پایدې استعمال کې زم چې کوم پوسته کړه تبابت کې وي اصطلاح ورته اوټوفیږي چې کلمیه مغه خپل د نن نه پوسته خپل ازموي اول ته نه وي پوسته کې ما ستره زی نو او او د دې سره سره بعض چېډني دا خي چې د انسان دفاعي قوت او سرخکیږي او د انسان په مغزو کې اور اقام نیورو ترانسمیټر پیدا کیږي بي ډ ان اف ورته واي چې څوک ډور افغان لري استراب لري هغه هم ضروري نه لري راټاخه یو دغه مشکلات مرصرف کیږي د ډاکټر صاحب ډیر کسان دي چې د رجب مارکه میاشت کې خوسن د جماعت په وخت کې خوګه شنه لکه مربا بور داسنور شینستملي اي دا د دوی د اقسان شې د میډي تکلیف لري د دوی د میډي اسید زیاتوي وکنه څومره خوګه شین چدی عموما په ډیره پیمانه استفادې سره د میډي اسید زیاتیږي هغه خلک بیا د سینې د سوخت او دغه سم مشکلاتو نرانږي خو کدار خواګه شیان کپ شاتو کیوی او یا په خرمه کیوی او په لګ اندازه باندې وی بی دا بیا څه مشکل نه جوړي همو مان کپ چاکليټونو کیوی یا د قوتی کیچ کوم جوسونه راضي بده کیوی او بازاري دغه نور مشروبات چې چې بده کی کومه بوره استفاده شوي دا بیا د ميديريته زاب او زیاتوالي سبب ګرځي او د سینې د سوخت سبب هم ګرځي دغه وجه نه سینه بیا سوخت کیږي او ډاکټر صاحب ډېری کسان دا وایي چې ځکه خپل تجربه کړي خپل ځان کې اندا چې د ورځې په دوکده روجنه شيتابه خستکیږي نو دی وایي چې کلمنګا د ژمات په وخت کې بورا مثلا لچ سرسکو همدارنګازنیغه خوګه شنه لکه روحفزاد دوی عزت تر ځمنګا خلق د استفاده کوي دی وایي چې منګه مغزه راميږي سر به دې کې یعنی د همرته دیتا zarar لري ها ما ها هرغه پروسس فود خاص کردہ کلر ڈرنکس چې کوم دي د قطيباب مشروبات شي په هر هر هغه شایته په زیاده پیمانه استفاده کیږي عموما په توګه شائنو کې نه نيوټريينټس نه وجود ته د کوم ګټر رسون کې شائن شتا او کم ګلوکوز چې دي عموما په هر خوراک کې پیدا کیږي نو زرونه د خامخا بورې سره وي خوري نو هغه وبته نور مشکلاتو سبب ګرځي د شکر د زیاتوالي سبب ګرځي او په ډیر اندازې چې بورې استفاده شي د شکر نور څنګه چربې ته بدلي کیږي نو بیا دل ور فشارونو نور مشکلاتو سبب ګرځي نار شي چې په متوسط داول یا په لګ اندازه‌بند استفاده شې تاوان نه لري خو د ډېره اندازه‌بند استفاده کیږي هغه به تاوان نه لري رحم ډاکټر صاحب هرانه په دې برخه کې اړې کلرو السلام علیکم اډی که پرېښلا ډاکټر صاحب تاسو مخکې دا ونه وکړه چې هغه څنګه چې د رجیم برخه کمیاشت چې مثلا بوره مثلا خلیدا شکر هم ولري ا د دې شکر ناروغۍ لامل هم ګرځي داسې خوړه چې مثلا لوړ کالری ولري او کولای شي شکر ناروغانه غوښ تفاده کړي عموما د شکر ناروغاله لپاره خاص کر پروډکټ چې د کوم خلکو شکر کنټرول وي صحتي خو وي په پښلمني کې دغه څه خوراکونو استفادہ کول د ورځ په جيران کې ورته ګټه رسي عموما هغه خوراکونه چې لږ پروتین دار وي او لکه یا تاسو څنګه اشاره کړزه کبي د پښلمني نه و حاله تر روزماتې پردوې خوراک نه کوي او کدارس خوراکونه چې کلریډ رول لري د وراځي بتول کې د شکر مریضانو سره غټکې خو چې خواغه خوراکونه ډیر نوي هم ډېر منډکتر صاحب د پرانې پتي برخې کې لري السلام علیکم سلام علیکم مهربانيور راسته سوغک مګا ورو خپل پښتنمو ډاکټر صاحب سره متراه کړې سرچل زموږ پښتنه دې نکوتې مهربانيور را په مور دي شکر مریض دې نه لا کنتول کی د یوچې ټکنالوژي راکې پروژې د یوچې کنټرول شي شاکاره ا سمدورو ساسو پښتنو مونږ غواړو چې د خبراونې لیدونکو سره د ډاکټر ساسو پښتنو ځواب تر کې ډیره زہ تمننه ډاکټر سيف ډیره کسان د چیدروژن برخه کامیښت کی د پښلمی د پربخن سره د رسومات په وخت کېアルバته د دې د تو د چټورې ز پوغ د زیاتې کی وی نو کله چې ځانګړي دوی یو د می د ډیرځه تو بس خیال وته پرتل دی چې دی خوړو خوري دوی بسخه د کوم توانر ترسه یو کنه کوم د څه چې دي ځان ماينست نه راوړي خو البته دا چې په دومره لوی پیمانه باندې پومخه سره جنګر ورما ته سې او د 15 پاک ګلاس او بوجي کی یو مشکل دا جوړي یو چې په مېدا باندې بوج راوړي بیا خوراک سینې شکایت یعنی وجود ته چې تومره انرژي په کار دغه بیا نه اصلې او دویم خبردار چې بعض وخت د خېټې د باد با دونو سبب هم ګرځي او دریم چې ډیره پا پیمانه باندې یو دم دمرو بوچې کی ادمي دی تیزاب مرسته کميږي او د ادمي دی تیزاب چې کم شو دغه نه بعد چې خوراک وکي بیا پهغه طریقه باندې ناز میږي چې څنګه زکاږی لپاره تیزاب هم پکار دي داسنه چې بیخي تیزاب ختم شي نو هغه ډوډۍ په صحیح طریقه باندې ازمیږی نه پلغه انداز باندې اوس کل صحیح دي چې لږه تندې ماته شي بیا ورس خورا کو کې خدای سي نه چبندش پک کلا سوبو او چې کې بیا روړې خوڑلو توانه مونې لري نو دسي جدي مشکلونه جوړې خداره چې ناراحته کیږي ور سره دا دا مشکل دي مینه مانا به ها ماري کار السلام علیکم وعليكم السلام خدای خیر منه سلامات سره مېرباني پښتنه مو ډاکټر صاحب څخه سده کوالي مهرباني وکړئ ربختونه ما ډاکټر صاحب څخه څه څه ده؟ اورته سوخ په موقع سم ټاکې تلوزنګ غک موټټ کې تر سوکول شومستا سوغت پس ما ته غواړم. ا مه دي د تکلیف لپاره ما له ډیر ځغ تکلیف مې ده لږ کېګا مرحو ده په مې دوا وښته نه خوید. پایدا مې نه کېږي ولات. اها سمره وقته کې تستو د مې تکلیف لري. جیبن دا واڅکاله کې رساله تکلیف خوګي دې زخم او دې زخم او پای کې ډېر کړو د امامي دې تا هم پرکر څه سپورټنلارې مېره باندې خوګي کې مې دې خوګي مې دې تکلیف لري تاسو مې دې خوګيګي وو زخم لري مې زخموم لري هم او تاسو عمر سومره ده ا سمو در رساسو پختنه موږ واخې ستاسو د خبرونې لیدونکو سره ډاکټر سباستاز پختنې اضافه لري د مریضه ته مننه نو که ساب زموږ ورور اړي کنه ولول چې دوی شکر ناروغي لري دوی بيت سوکري البته موري دا چې شکر ناروغي لري تر سوکري درجی مبارکه مش کوي تر سو د شکر کنټرول شي ا کله موري شکر داسي وی چاغه په دوا باندې کنټرول کويږي صحتي خوې مشکل نه لري نورمال ژوند کوي دا خلک خو بیا روزنی وایسي روزه به دونی سي البته د ډیر خو خوغو خوړو استفادینه ډیر غوړ خوراکو استفادینه باید ځانو ساتي او د دې سره سره باید ډاکټر تمپري خاطر مراجعه وکي زکه د شکر څو رقم دواګانی چې د روماتي په وخت کې نورمال دغه خلک لانګ اکټینګ ډرګو خوري چې تر ډېر وخت په پاتې کیږي کی. او د پېشمانی په وخت کې شارټ اکټینګ ډرګو خوري چې اثر تر ډېر وخت نه پاتې کیږي ځکه کډې غول اثر تر ډېرې پاتې شو باید ماز ديګر په وخت کې دغه فشار شکر کمیږي نو بیا رتاوان سبب ورته ګرځي نوخه خبردار چې اول خو خپل دواټ जस्ट کې خپل ډاکټر تور شي چې د مګه مطابق دوا ورکي بل کوشش وکړي د سبزیجاتو او میوې جاتو او د روماتي نترپشلمي پورې د اوبو استعمال ډېر زیاتو کې کو شو شو کی چې د چایو کافي او د تور او شین چې نه ځنو ساتي امه منداکر سه بیا همړی کلم السلام علیکم وعلی السلام ورته نه خیطوره مانه سلامات سره مېربانی پښتنه مو ډاکټر صاحب څه ده خر تعالی په یو مې شکېږي شکه تخصیص مداخله را خام ما غوې یو مې شکېږي شکه تخصیص مداخله را کنه اها نو ډاکټر صاحب منتنه په خپل نظر د تاسو می شکر نه کیږي چې دا غو مآتي نشته وزن کم نه او نو تاسو سمات کی په لپاره پښیا ویو ک په مستمید لپاره اا سمه دا تاسو په خپل نوم غوښته د خبرونه لیدونکو سی ډاکټر صاحب ست زبختنه جواب درک مریضه تمنانه ډاکټر چې زمونږه بول رور رړي کوي وا ويل چې دوی د میډي تکلیف لري میډي البت زخم لري دوی د واخست د سر پندګړتګ تقریبا 9 تا کال کېشته سه سال سره دوی مخامدي عمر هم د دوه تیر شکالوده بعض یو بعض یو موږ تمرض راځي چې میډي زخم مدي چې بوختن ترنو کې تڅ پويږي چې میډي زخم لري وای ډاکټر راتبوي نه کې کتل او چې میډي زخم لري میډي زخم بغیر دندوسکوپی نه بغیر ویل بل څه کې نه معلومي نو ډاکټر رور کده وا ته کال نه دا تکلیف لري او روغيږي نه د ټورنمه یاوله توصيه ده کورو ر اینډوسکوپی نه کیږي یاوله د ر اینډوسکوپی وکي چې دازه خه معلوم شي سره کم زخم ده او د څه د وژنه ماینستر راغله او یا فیصد زخمونه چې د میډیا غچ پایلوري نه ماینستر راځي کچیر د ورور چ پایلوري داوم خورلې او بیا زخم دی کښړای نو بیا اینډوسکوپی وکي ضروری ده چې لاته معلوم شي د مغه مطابق ډاکټر دوا ور کوي او بیا باید فالو شي کزا خمي روستر ته دا وینه غبره دوباره بیا اینډوسکوپی شو چې مو دا ورسې شازخم جوړ شو کو جوړ نشو او که ورور چیرته دا وزن کمې دوه ډاکومېټیا سره د وینې راتلو د مړې د بندېدو یا استفراغ سره د وینې راتلو شکایت لري بیا خو ارو مرو اینډوسکوپی زوري ده د خطرناک مرزونو نه کېد شي خو په عادی ډول هم د ورور ته اینډوسکوپی فائدہ مند ده چې لاته معلوم شه دغه مطابق ډاکټر دوا ورکي دا چیرې د مېدې زخم لري د کول شي د رژون برکمیاش کې دا چې ډاکټر څه ورته اجازه ورکي رژون سیوین سی کله مې دې زخم د اړتیا لري او دا معلومه کړي مې د زخم لري او دا ورځ په ټول کې د دوی د واګنې د لاسه د مېري در ډیر زیات شديد وي او دا ورځ په عبادت هم سينه شکوای او ورسته روړی خوړل نو ورسته هم د مېدي درد ورته راځي نو دا ورو اول باید تداوي شي روژو باید ونیسي د تداوین ورسته چې الله پاک صحت ورکړي باید روژو باید ونیسي بل نور مړي کني ولډکر سه په یمیش لیک شیدې شکر ناروغي لري او سربېره پر دې دوی د شکر نخنه خانه هم نلري او رجومات کې دوی باید څوکړي صلاح وورته کوي په مايناتو کې شاکار یا نه خې نه خاني نه لري درې مطلب چې مايناتو شاکار د خوشاکار دی نو رژیمات کې لکه نورمال نور خلک چې څنګه لري نورمال خوراکونو کې دوه خواغه خوراکونو د غوړ خوراکونو نه ځان ساتي ورزش باید په صحیح وخت باندې وکړي او په ډیر مړه خېټه باندې باید ډوډۍ ونیوري یعنی د غ خپل رژیمات په تدریجان ډول باندې تقسیم کړي په څو وختونو کې باید ډول لګر رژیمات کې دا ټول خلکو د پارصمات توصیه ده پروراک دا اوس وروره بوختنا کړي نوم دي سربې جوابم وي او نورونو ته پیغامم شي چې کله اذان وشو روزه ماته شوه لګو به اوس کله یودوري خرماوي وخړلې بیا د ماخا منځوکی د ماخا من نورستا بیا په لګا اندازه باندې ډوړې ووري او د مغه نورستا په بیا د ماخستان منځوکی او تراویچو کړه نورستا بیا ډوړې ووري یانه په یودام باندې به په دوستورخان باندې ځان نه مړی دا مهدی ته مشکل جوړي کی او بیا نه عبادت هم سم نه شي کوي شپه ایم نارامي سبا ورځ ایم نارامي نو احتیاط تر ته وکړنه دا ترڅو په څنګه چې اخلو ذورنځه منګړی کړم ولا چې دی کورونه کې البته شکر ناروغې لري لري کسان چې شکر ناروغې لري دوی روز پودو کې ډېر زیاتره دګیږي دوی به څوک تر څو تیږي نشي هاغه استاد په پختنې مطابق بیا ځوم چې کوم شکر خلک به دروځونه نيسي هم دې پختنې سره به اوسېږي اغه خلک چې تایپ 1 ډایبېټس لري تایپ 1 مطلب هغه چې د ماښوم ته وب نڅوک شکر لري mm -hmm. اغه د انسولین انجیکشن یاخلي اغه خلک د تباب ته مطابق توصیه داري چې روزه دیني سي mm -hmm. اغه خلک چې په تیر ورو ډری میاشتو کې د کم د کم شکر یا هایپوګلایسيمي حمله پی راغلي وي یا د ډیر شکر د وژنې کومات اتل لوي یا ډایبېټیک کیټو اسیدوسیس یو مراد د شکر چاغه کې استفراقات او د شان پیداکي اقدام له به چار غلي وي زموږ توصیه داري چې اغه خلک د روزنه نيسي یاغه خلک چې ټایپ 2 شکر لري ټایپ 2 ډایبټس ملټي سیسولر یو خو بیا منسولین انجیکشن یاخلي او شکر نه کنټرول کیږي هغه خلک هم توصیه درځي روزه دیني نه سي یاغه مشران چې خپل شکر کمې دوه زیاتی دوه باندې پويږي او چې کل ډاکټر تلاشي چې ګورو شکر ډیټ شو یا په دې باندې کمالایم ناراضي دوی هم توصیه ځمږدار چې هغه د روزنه نه سي کم خلک چې نورمالي دواسره کنټرول وي او صحت د روزنه ویلو سره ښه کیږي هغه خلک د هر مرو باید روزونه سي او دغه خلک لپاره دا چې بوختنو کې تګیکی کیږي اول <سؤال> خو د دوی د چای استفادہ نه کوي هر هغه شی چې کیفین لري تور چای د شین چای د کافي د کاربونیټ ډرنکس دي یعنی د قتی کې مشروبات دي د کیفین لري او د د ادرار ضرورت دی نه چې کله د هیدرټ ډیر زی نو بو کې وجود کې دوبو واغه اندازه کمیږي نو د مریض ډیډریشن ته لري او بیا هغه دوبو تګیکی کیږي زرسر د زی خوراکونه دیو کې اول <سؤال> خو هغه ډیرو بولري <سؤال> لکه سالاتو استفادہ <سؤال> بادرانګو استفادہ اوس په مراجعته کې په لږ اندازم باندې شکر مریزان د اندوانې استفادې کوم شي او د پشلمي نوخه له د رجماتې نوخه تر پشلمي پورې باید کم اس کم 3 لټر ا جوشکړې او په داسې لکه چای غوانی چیڅ کی په لږه لګ اندازې چریدي وجود کې پاتې شي نو دیسره بیا ان شاء الله او دوا خپل باید داسې اډجست کی ډاکټر طوار شي چې لکه مخ کې چې ما څنګه وویل چې د پشلمي کې شارټ اکټنګ راغی د لک لک تاسو لرون کی دوا ورکي او په رجماتې کې د وخته تاثیر لرون کی دوا ورکي د کوم خلک چې ما ویل چې روژه دینې نه سي کدوې بیا موي چې منګر روژه نیسو په افشار کې اول خو دوی بیا دغه سیولس بجې لس بجو وخت کې شکر ماینه کی چايه دغه دوا سره تاثیر صحیح دی شکر کنټرول دی کنه او بیا درې څور بجو وخت زکه عموما مریزان وېد کېږي د وخت کې دزنه چې خوب کې وېد یو شکر کمي کچیر ته شکر د خپل اندازینه کمیږي ازیاتیګ نه یعنی داویاونه کې کمیږي او د درې څوونه کې ډیریږي نه بیا دوی روژه نیوایسي بل هغه هر یو د شکر مريض کې کله د دې اثرات پیرآزي چې بوستر ګوي تیار رازي خولې کیږي راغورځي کرو جماعت تنیم ساتم باید پاتې به دروځو خوري او بچکل الله سيحت ورکړو رازيږي एक्टर سپ ډېر کساند چې د ورځې پګدوکه هم دروځي په مشکل بته نه نېمې د خاليبي کل چير جماعت وخر سيږي سروير په دې شي د مخ کې همي داونه کړو بس خې ډېرې غذر نو شبي ډېرې سيږي څومره دوی ته د نشووس خل توان رسي غازدارو شابه خو نه پروژکې خديونه په بوزا کې وجود ته هیڅ قسم غټ نه رسېږي هیڅ قسم نيوټريشنلري هیڅ قسم داسیا اجزا نه لري چې د تېنرجو ورکی البته د دې سربېره <سؤال> سربېره د غاخنو رژېدو تکلیف ورته پیدا کوي د سینې سوزش ورته پیدا کوي حتی د دې کې د فاسفورس او د د بازي اجزا او ترکیب لګلور دي او غد کلسیم د کمبوت سبب ګرځي چېغه سربېره دا ډکو تکلیف او داشان پیدا کوي د لوړ شاکار د چربې د ټولو مشکلات سبب ګرځي و که هغه خلک چې د دې به زې چې دا نوشابه استفادہ کوي یا کاربونیټډ ډرنکس استفادہ کوي تازه میوهونو د استفادہ کې ان به وجود تکړه شي انو د نقصاناتو نه بچوي نو دا غو نه پروژه چې موږ غوا چا مشوراتونه به بوزا کې هیڅ چا د موږ مشورانه د چاغه د قتی نوشابه سکي غازدارم خپل زایوان غازدارو خو بيغي کانند خو کم چې د قتی مشروبات کې دغه په ځای دې تازه میوهې د وطن استفادہ کوي وطن ته هم ګټي ډاکټر صاحب درځه ماته وخت کې بیت کم خور ډېر خل شپې ځکه د ورځې پخدو کې غل لستل انرژي بیرته راشي هم دا رنگه کوم خور خبرې جوړه شي د 12 کې کزو احمد څومره پروسس فوډ چی دی یعنی کوم چی دی یا پروسس نتيریږي هغه باید پروجکټ استفادنه شي کوم چې مونږ ډېر استفاده کوو مثلا دا چارو استعمال دي د چکنیاو استعمال دي پکاوړې سمبوسې کوم شان چې بغوړې کسره کیږي دا غازدار نشابه دا وجود تر تاوان سراسره مالی تاوان هم دی او د وجود تاوان هم دی نو او اکثر عامدارشن پروژه کې زیاتېږي زته راکسن چې کله بول بلانی په خې له بیرون څخه اخلي کور کې نه په خې ینده هم زره لري هغه بولاني چې په تنور کې په خې هغه ودمه تاوان نه رسې حکم چې په غوړې کې سرکی دی دا تاوان رسې استفاده جو نرماله شائنو نه څومره سبزیبوا او میوه استعمال چې ډېریږي د غوښه استعمال د مای استعمال د چرګ استعمال د دې دی شانو استعمال د شودو مستو د دې شانو استفاده خو د قوتي شیلکملای او مراب او څوره پنیرونه چې د قوتي دی, دی پروسس فود د نخوري یعنی چې د مرحله نه تیر شوی او په قوتي کې بند شوی د دې استفاده په غوړه کې سرکړی شایان د بازار شایان د استفاده کې کور کې د پاک سوترا خوړه تیاری او څمره چې په کور کې عام او روزو کې پخې پروژکې د مخ درخړه کونه کوي کوم قولي ډاکټر صاحب مشخصه دوانو کېد شي د دې پروجکټ استفاده کې پورا یعنی انرژي ولري مهم شاید ده چې پوس پروجراماتیک کز... په پښلمني کې زمونږ اکثر خلک یا ملای خريو یا مرابا خريو یا چي خري mm. د خووجود دمر ډېره را غټم نه رسې پخکړي خوراکونه باید خري یا سبزيجات او د صلات او د میو او د غوخه چار غوخه تر موياسري چې په خاطریقه باندې پخ شوي د دې شانو استعمال لري لکه ترسه په هغه سان چې د میډي مشکلونه مثلا یو شخص توګه د میډي هیڅ پېلو لري د کوم شيروژن سکنه اسنه کې چپایلوري خو د افغانستان راوی 80% خلک لري <تصفح> نو دا ودسته نه چې لابراتوار ته لارښو چې چپایلوري مثبت و خرو جوړ شي البته کې د چپایلوري د واجنا کم ناوړې مراد ماسترا غلې چاغه ډیر کلک د میزه کې بعضی خلک په وګنه باندې مې دي سخ در سره مخامخ کیږي کهغه ډیر قوید مې دي درد لري یا د خوراک کول سره ډیر قوید مې دي درد لري یا خون ريزي ولري یا د ستا پختن سره سره به ځو چې بعضی یو کرمو یو مراد چېغه تا اي بي دي وایي انفلامټري باول ديزې چې وګورې چې مریض خونريزي لري اا هغه دوا جن باید دغه څلور یا 15 وخت دوا وخري او دوامدار خونريزي دوا جن دغه د وجود انرژي کم وي نو هغه خلکو د روزنه نيسي اچپایلو ري خو دار چا اچپایلو ري داسنه 4.5 اچپایلو ري هغه د روزه وخري خو کې دغه دوا جن کوم ناورې مرز ماین ستراغلی چې د مې دې ځخه مې ثابت شوې چې دا نمدې زه هم لري اود ډېر درد وای نه روزنه نيسي نه واخد روزنه نيسي نو را دي چې څوک د چويلوري مرادو لري یا لګ سوخت لري یا لګ بوج لري داخله کوو روزنه نيسي من ډاکټر صبيحه مې کله ورو اسلام علیکم اسلام علیکم علیکم سلام ورو رحمې ربانی پښتونوم ډاکټر سب څه ده ا و ځکه چې نه پښتون ولکه کو دغه پښتون د داخله څه ما تقریبا 18 کال کېږي چې زه شکرې ما ښه په ډاکټر سندرل په ماټيار رس کال کې چې ز شکر ما او د غيو خلک دي چې د زړه د غيو رګ من پنځو دم په پاکستان د تل عمر شکر د وژنل دارک ثابت دی او نو څه مخونه فاروس کال می ډاکټر د ټول څو کچ روجي مې چې خو دغه مرو تکلیف رپانځي کله کله د شکر مې دشي راکېږي چې د ځان نیورې پیږي لکه ځان وجود نه پیخي ورې پیږي لیدو ته نې زی شم زه د نورو 245 د چلو کومو دزر تا چیب امراطه پیدا کړی ده ا او تاسو مرسوم را ده ومره تقریبا یو کوم 500 کال ده ا ډیره زته من د خبرونې لیدونکو سی ډاکټر سبحت من تاسو لار هو نوقي ډیره زته من درنه دوکو د خبرانې په دې برخه کې لاندې د ملروبې تر را ګرځو میان خړخلاص رندوک کو درمال نه خبرونه دا ام ته ډاکټر صاحب زمونږ روړې کني ویل چې 12 کال کې دوی شکر ناروغې لري او یو کال کې چې دوی دیزل رک هم بنديږي ډېر ډاکټرانو ورته وي لرحکونه کې دوی به تر ورځې ونه نسی سربېره پر دې دوي چې کلا دوی شکر لوريږي وې وزن هم ورسره ټول رپیږي او زړه تکلیف ورته هم پیدا شوی ده تاسو ته څلار خونه کوي ایا د ورځې ونه نسی یو کنه روړه خو له خدای خدا دې طرف نه فرښوي چې د انسان صحه تر په بهتر هر هغه کس چې پويږي جزمار او ځنی وله سره صحه خرابيږي او یا بل کم ناوړه او واقف سره مخامخ کیله کورر چوي دیال شکر شکر لري او چې شکر می لوړ شي نو بیا په پوستر کو تیار راځي یا غورځمه او دغه دواجن زړم بنچوي نو داسې مریضانو ته موږ ضروري توصيه نکو چې کل الله پاک صحه ورک به ضروري وي مهم راکتر صاحب causation چې عمر خړل دي سپنګری دي زکه دوی بدن مقامت هم چټوی د ته پلاړ خاط دوی ته د روجنیولو اجازه شته کنه تته به د اسلام دی ارخه پروژه کې ځوان او زوړ نشته هر هغه سړی چې مریض وي په تکلیف کې وي او د روت توانو نیولو توانو نه لري بیا خاص کر اولډ ایج کې دا مشکل دي چې د مشرانو یا چې کله د عمر د سړی ډیر شي تومره د غو وجود بیا دومره حساس نشي کې چې چاغه د اووبو په کومالي باندي پوش یا د شکر ډیر په جګیدو یا کمی دوه باندي پوش د وجود د شکر د وځي هغه سیمیزان بیا د روزي نه وله سره یاره غورزي کبيخي ضعیفه یو دي نه وله توان نه لري او بارومره رورغه نه نيسي او کده نه وله توان لري هغه کده یو نیم سل کلومي او تکړه وی خوې سیحت مندوي نیسی په راکته په لري کساندې چې د وینې رول لري هم د رنګ شکر یا دیابت ناروغي لري دوی ته د روژنیول څومره ګټه ورده لکه په شروع کې چې ما وویلې چې په عام ورځو کې خوراکي خوراک کې وجود ته فرصت نه پیدا کیږي چې هغه اضافه مواد په وجود کې جمع ځایه استفاده کړي اغوی تخهریه ماغه استفاءغه کیږي خو کڅوګ د ویني غړوال لري یا د ویني جک شکر لري دوی خلکو د پاره روزخه فرصت ده چاغه په وجود کې اضافه جمع شوی غواړ واز د شکرونه د ختم کې خوب دغه په اسلامي او طبي اصول سره هغه روزونه شي وومن داسي خلک ډیر خور خورون کی کنه ډیر خوراک کول ولوالي چې چا غوړم جګي د چا شکرم جګي هغه خلک بیا چې ټوله ورځې روزون سي پروګرامات کې دومره خوراک کوي چې هغه شته پادې ورځې کې د شکر او چربی خون یا په دوا پروژې زیاتیږي نو دا خلک باید خور خوراک سره احتیاط وکي کله ورژښ کوله توان لري چې هغه باید ورژم ورسره وکي خو فرصت لري چې خپل شکر او خپل چربی د خون کنټرول ډاکټر صاحب هغه مرمنه چې دوی باردار دي یو امیدوار دي د دې کله چې روژه ونی سي امکان لري چې دوی ما شوم سلام نړۍ تر شي یا دوی روژه نیول شي کنه په صلاحت کې د دې پښتنې پنجاب کې بېځوهه ما هغه خواندې چې هم لری هغه کم خونی لري یا هغه د فشار شکر لري شکر ناروغي لري او هم الهم لري او یاد ویني جیک فشار لري توبابت <متحدث> د نیګان توصیې دار چې دا دری قسمه هم لرو ان کې خځه خود روزنه نه شي کچیر ته یو مور پویږي چې زما واده د مارشوم یا ډاکټر او طبيلی چې پالټرا ساوند کې چې ستاد مارشوم د پ نورمال ډول ده یا د مور چې کم وزن ډيريږي او هغه پ نورمال ډول ډيريږي او د مور صحت خي یعنی دا سیحتمند کارم کوي شي اغم کوي شي جوړي چې د کمزوري احساس هم نه کوي همدا سی هغه دوه خبرو ځني شي کنی وای شي ودی نيسي نیول ورته غټکی اواغه مان دي چاغه مارشم ته شو دی ورکی کاغه پویږي چیز ما مارشم ودا سیدا مارشم ته پورا شو دی رسیدي د بهاره کمزوري نارাজি د دې پوستر کو تیار نارাজি چر ګورجي گینا د کمزوري احساس نه کوي یعنی د دې صحت او د مارشم صحت په خطر کې نه وي دویم رورونی وایسي <تصفح> خوکه پويږي چې مارشون ژوند په خطر کې دي پوره خوراکم نو رسیږي د مور سیاحتم په خطر کې دي هم دا سي دوه توصیئات ده د حمل لرونکو او مشدود ورکولم اماین دي دوبای رورونی نيسي مهم از کا ډیر امکان لري هغه میند چې امیدوار دی ډیر ډاکټرانو ورته ویچتا سبا تلوژن زکه ممکن تاسو ماښوم سلامنړی ترې نشي ډیر ضعیفی دا سر ریسرچ موږ چې څومره په دیوان ریسرچ کړه دی یعنی د روژنیول په صحت مند مردو ماښوم په واده باندې تاثیر نکړي و څو پردې چې څړنه نشته چې روژنیول د ماښوم په واده باندې تاثیر کوي یا ګروت باندې یا په ګټه دوه باندې خو ما هوه لکه البته کومور په دی باندې پویږي یا ډاکټر ورته ویلی چې ستاسو د ماشوم وزن په نورمال ډول باندې نه ده یا د مور وزن ډیر کم دی وزن د ماشوم څخه زی... غټې دوسر ماشوم نه نغ... وجود وزن نه زیاتیږي او د مور پیګی چیز ما ماشوم ته خطر دی ماتم خطر دی بیا خو د روزه نه نیسی هاغه پویږی چې زم صحت منده ما ماشوم هم صحت منده هغه شوه ورکوونکمو مور غانچاپویږی چې زم صحت منده ما ماشوم ته پوره خوراک هم رسیږي هغه د روزه نه نیسی خو استاد سوال جواب درک چې ماشوم په واده باندې تاثیر نه کوي <تصف> لارث سپ سره هغه چې په غوږمنګا ډېرې خلک دي اړ ډېر سسته او تم بلې کوي بي لپښ نمیشه البته پښلې مې څخاره او جنسی دوی ته سومره د میډي خطرات شته ده سومره د میډي تکلیف دوی ته پیدا کولی شي یو خدای خدای امر دې پښلې مې وکړي پښلې مې کوولو کې ګټه دایي بعضي د میډي مرزونه دي چې هغه په وګنه باندې میډه درد کیږي که څوک دغه سمراض لري او پيشله مې اونې کې خو بیا به د ورځې بتول کې ميده خوګيږي بیا به د خدای عبادت هم سم نشي کولای بلداري چې دا امکاني چې اوس کله پيشله مینه ته حسابو کې تر ماخه او په تقریبا شل 27 کې شل ساتوب کېږي نو نه ساته رژمه کوي چې پيشله مینه اونې ساته رژمه د بردت شي و نه خوري نو د ورځې اوراز بتول کې دا امکان لري چې د وجودو بیم کم شي ډی هډریشن تم لاچري او د وجود شاکار هم کم شي هایپوګلایسیم تم لاچري نو د غرض دوه امکان نشته د کمزوري امکان نشته نوکه خبردار چې پښلمای راځي چې پښلمای ووکی صحت مېم جوړي او د عبادت کي فرصت خو قوت به مولهري اکبر صاحب کیا خاص مزمن ناروغي البته صاحب یې پته شکه ناروغي دي دزلو ناروغي هم درنګ دي پښتوور ګو ناروغي دته ټپ لړخه اجازه شته چې روحي ونسي د شکر بارا کې کوم ګويله بله ټایپون شکر څوک لري یا ټایټولري کنټرول کېګینا او یا غته په خپل شکر په تیرو دریمهشتو کې یو د شکر د چټېدو حمله پیراغلی یا د جگېدو حمله پیراغلی وي یا ډایابېټیک کیټو اسیدوسیس حمله پیراغلی وي د خیال کوته کوتا اوسېدارې چ روزا دینه نيسي کم کم مریضانو د شکر چې پويږي چې صحتمند ما جوړ ما دوا سره کنټرول ده او ډاکټر ورته دوا د روزي مطابق دسکړي دا خو د روزا ونیسي ګټه ورته کوي تا ورته نه کوي د پوښتورګو مشکل پادو چې د پوښتورګو خو یاوي کیو ډیزیز د یو کرونیک دی کیو ډای چې د فتن یو چاته پیدار شي او د فتن ګردي کارپري دغه بروژن نه نيسي کرونیک په پنجه سٹیج دي سٹیج 1 2 3 4 5 سٹیج یو او دوا چې کل د ګردو فعالیت د شپېته فیصد نه ډيري او د روژماتین ترپېشلېمی پوره د دوی او بو استفادہ ډېرې وي او د ګردو فعالیت کې فرق نراځي دوی خروج نه وایسي سټیج 3 کچیرته د وراځي په د وراځي پټول کې دوی خپل ټیسټ کړي وي او د ګردو فعالیت کې ډېر فرق نراځي سټیج 3 هم روژ نه وایسي دا سټیجونه ورته د ګردو ډاکټر چې کله ډاکټر ته ور شبورته وي چې ستا ګردو تکلیف په کم سټیج کې ده کړي چا سټیج 3 4 او 5 وي یعنی د ګردو فعالیت 20% ناکامي په توبابت د هغه نیګان به دوی روژ ته توصیه کیږي نه یا څوک ډایالیسس معنی ماشين باندې کوي کنه چې ماشين په واسطه باندې ګردې وینه پاکي او ګردي به فعالیت نه کېدخه له خروژنه استثنا دي یعنی روژ چېونه نه سیکا ده د دې تکلیفونو عموما د لوړ شاکار او د لوړ چربې خون نه ماستر راځي نو عموما د زړه د مریضانو چې داسي وی چې غوي روزینه ول سره د غوي مرز خکيږي خو کدس یاو ایکیوټ مرزو لري د فتن په دیو رزو کې عملیات کوي د زړه یا دسی بعض وخت د وراچې بتول کې د زړه عملغه وند پیرازي انستبل انجاینا نو ده چې دا مریزان خو زموږ د نګانه توصيه نه دي خو خپل ډاکټر سره د مشوره بي کو د کارډيولوژي سره چاغور ته یو کې وي خو د خريږه را او کوړتوي چې ويني سره را نوږي د روژه ونيسي ډاکټر صاحب دا چې معمولي خبره زموږ ډېر خلک لري را کسان دي چې انداچ د اورزه په اودوکه د دې روغی یا ته کې کله چې روژماته سي دلي له خطا کې ډېر خوراک کوي د ډېر خوراک کول سمردي توان رسي دیر خوراک کول خو یو مشکل ده چې الله پاک د څلور ورځې پر روزه فرصټ کړی ده هغه هغه غټه تر نازلیږي یعنی نه د دیر خوراک سره بیا چې کله د خلک دیر خوراکو کې هغه د مونږ کول توانم نه لري یو خدای چې هغه تقوا هم نازلیږي د دیر خوراک سره بل د صحت دا توان نه چې کله دیر خوراک سره یو کې په ميداباندی بوج راځي ټول ورځ بیا د شپې د خوره پازاب وي د ورځي د پانه سينه سوازي د خټي عبادت ور سره ډیر وی شپېم ناراما سبا ورځم ناراما د نن عبادتم خراب د سبا عبادتم خراب نو دا خو بیا د ګټنې تاوان دی شوه د روزي مقصد حاصل نشوک نو داسې خلک بیا پرخوري پروژه کې بیا دونه کې څوک <تصفح> 赖 ترته دی روژې بم ورکامیاشت کې زه نه خويندې چې البته د تا پی ډول باندې شرعي غزر کې میشتنی ناروغي پیراجي چې پتابت کرټ امستریشن وای په داسهلت کې زمغه خويندې د شه له کورونی څخه شرم کوي یا لټول څخه شرم کوي نو دوی د دې لپاره چې مکمل روژي خپلونه سي د خوشي درمل یې پشکارو څخه استفاده کوي دا سم مرادي توان رسې او سکه ول په کار دی په دې برخه کې مور یو عمومي خبره دا چې هر شی د قدرت خلافی هغه تاواني شي کالبه تکمه خويند په دین دی یاد باندې چیزو د روزي پورا میاشتونی سمو د الله عبادت کما کې دي شالله پاک د دنیا تجور کی او دغه څه کول جائز خودي کورل کانټریسپټیو هغه خوشي ګولې د دل لپاره غوړي چې میاشتنی مرزي ما باندې د روزي میاشکرانه شي څومره چړنه چې مونږ ته لې جائز خودي کوي شي خو البته زما په فکر باندې زما شخصي نظر ده چې هغه با الله پاک چې کوم امر پزای کیږي انشاء الله به کو دی چې روزه مني سچ میاشت میاشتني مرزي در باندې راشي یعنی ثواب پدی کېږي ورته چې وین نسي ځکه چې خدای امر پزای کیږي خو له سره خو هغه نورمال قدرت کوم سيستم ده هغه فلچ کیږي او په دې د خدای د امر په با خلاف باندې تر ورجنې سي یعنی په کولو کې هم اغه نشتا کده شي څوک یې وسیدې خو ځما په نس داده چې خپل نورمال رانت ادامه ورکي کې خوشي ګولې استفاده جنکې چې کلمیاشتنی مراص په راشي ورجنې نيسي د کېا جرډې یعنی په دا سلت کې د سدرما لو استفاده کول یوې پیغلې جليته zarar لري zarar خور قسم مر د ټول چې قدرت خلاف هر قسم دوا استفاده کول zarar لري یعنی په اولګ وخت د لپاره دا غوښي د خوشي اورل کانټسپټ وګولګانی چيلي د وجود دردونه زړه بدواله سر درد سر درد ځکه دا هورمونل بیلانس د وجود هورمون غډوړي دغه شاینه ستروړي او زموږ توصیه دا خويند ته چی استفاده اينک ډیر ډاکټر صاحب دا چې تاسو ويل به کوم خلاف کار نه د بیت لپاره اجر پګستاده خو ډیره خو ان دې چې مونګه مثلا مرزي پیرازي ولدي بیا هم دل لپاره چې کورنی غوړو نه شرم کوي دی صابر پاغه بیا هم یعنی ټول ورځ دی په وګي تګي باندې تیرې پدا سلت کړي تاسو ويل په سویل لري سکه ول پکاله پدا سلت خې اول خبره خدای دې چې زما د خوائن, خوائن دی باید خپلم لګ خپویږي چې الله پاکه مرکړې دي د وژنورته کړای چې دوی باندې کمزوري حالت راځي دا په تکلیف کې کیږي دوی باید روزا وننيسي البته خدا خوائن نیم دوب دسم کوي چې لکه په کور کې همیشا یا شودي یا مستي یا جوشکړی یاږي یا, یا کیږي کی کلچی میوي روزه دار کور کې دا شاين موجود وي <تصفح> یعنی د پخلی کمزورت او تنپیخيږي مثلا ځان د شپې د خانه تیار یاږي جوش کې د ورځې خوړای شي او بس کوي نو دغه کارونه خو خويند کله ځان تکړه کې کويش نورمال استفاده کوي شریديش غزان باید وګې پرې نه دي زکه خو الله اور دا مرکړې چې خو د طبابت نګانم باید ځان وګې پرې نه دي زکه کمزوري پیرازي زکه خوړه خوړه له مردا جائز دي رمنډک تر څو د خوړنه په دې برخه کې اړې کلرو السلام علیکم سلام علیکم خوړجل چې له جوړې ښې مننه سلامات سره مېرباني پښتنه مو ډاکټر صاحب څه څه ده خوړجان مریض ما د پکور کې یو مریض لره ما دا غيبه ګورده تقریبا چې د 3 یو تلور کله په ځکه راکېږي چې پاکستان د میغول یو اوه د میته دا یو چپ ګورده ويسته ده ځکه کې کارن کاو نو اوس تقریبا دا غپل ګورده هم د 3 یو ډاکټر ته دا نسخه ګورځي مخکې ته لوم ورته وي د سلیکشیرم لريو لکه پرسو بهم کړې ده نو ورته سره کده روزي څنګه ډاکټر چې په تنه او په دې سره په روزي څنګه چې ډېرو جوونی سي وینه نيسي ګورده وي ده نه ا سمو دروستاسو په وختونو مې غواخ څه خبرونه لیدونکو سره کار سره به ماتم ستاسو ځواب درک ډیره زاته مننه ډاکټر صاحب زما غرور اډی کانی ولول د ویل چیز منکور کې او مریض ده د دې ګوردي تکلیف فرچ 15 کال کې تقریبا او د یو ګورده البته چا ګوردي وستله همدا سروې پر دې بل ګورده هم سوې چې پر سوې پیدا کړي دا د درو جون برکامیښت کې روز نه ولس یو کنه ایا زه ورتښته؟ او رور ته به ځواب ورکم عموما دغه سړي د دې سوال جواب چي ده اغه د ګرډو کوم خپل ماهر وی متخصص وی اغه نه باید پختو نه خو ځما اغه دا دي چې د ګرډي یو دانه می فعالیت کوي کچیر تر د دې آر ایف ټي یا رینل فنکشن ټیسټ د ګرډو چکم ټیسټ دغه نورمال وي او عموما نیوی ګرډو وستلی سره په دابل ګرډه باندې فشار راځي خو کچیر ته د ګرډو فعالیت صحیح نه وي د ګرډي او د دې ته تکلیف وي او دابل لا ګردیم د دې د خطر سره مغامو خچې دو فلچکی دو خطر ګرځي بیا خود روزنه نسی نو کته تاوان ورته نه رسېږي نهل فانکشنټیست صحیح وي او د صحت مندوي مشکل نه لري او د زکه د ګردومیزام ته ډیرو بو ضرورت پخې کیږي چې بووس کی نوکه د پښلمني یادو رمادي مې چې د ډیرو وبو استفاده کوي او د ورځې پوتل کې د ګردو فعالیت نورمال وي بیا روزينيوالو کې څه هرچ نشي توګه دي ته توان رسیږي او ډاکټر وتویل چې روزمني سا ګردي ته توان رسیږي بیا د روزانني سي ډېره منډا کر صاحب بیا هم ډی کالرو السلام علیکم اور راته خپل د تلویزیون غاچټ کې تر څو کال شم تاسو غک پسمه ته غواړم روراز ما غا غوري رور تاسو خپل موقعد سمو ټاکه خپل تلویزیون غا چټکه تر سو کال شمساس وخت پسمه ته غوورم Mhm ا تاسو نو مهل دا کله چھیڑی کني سه خبراونت کوخه کې چې سم ځای او تاکي د خپل تلویزیون غچټ کې تر سو کل شتا سو پسما ته غورو او پختنه مو ډاکټر سیب ساده چیک کوم پختنه لري هغه وښلو ډیر زياته مننه ډاکټر سیب ډیره کس اند چې ممخ کې هم مطرح کلاوم ویل چې زموږ نه وایي چې مشتنه ناروغي کې دوی د چله کورونې سره شرم کوي دیرو جنسي دته بلخه کوم ازرار دیته رامینځته سر بهدې چلي دوی نه کوم خسره مخامخږي د دطب اول خداري چې د دطب ډېر خچ کل دوي خونريزي لري عموما لکتا څنګه اشاره وکړه د کمپونی مشکل سره د وجود د کمزورتیا د مشکل سره عموما خوښ ويندي دا, دا چې بکور کې نور ته پروژه کې خاړه تیاروي او کو دوي داسې په دحال کې نو غنور درځي غوته هم سي خدمت نکي نو هغه خويند چې سربېره د میشتني مراد لري غوې خو دې او ول کوشش وکړي چې خوراک وکړي لکه مخه منګه اشاره ورته وکړه ځان دی وګې نه پرېګري کم خونی کمزوري او بیا دغه وجه نږدې بدوالې ځان دردونه سر دردونه او داشان ماستر ازي توصیه دار چې دا خو اندې ځان وګې نه پرېګري ډېرې کسان د ډاکټر صاحب چې کلچمیهشت نه ناروغي پیرازي تقریبا په هډې ډول سر سلور سلور زلبتا یا تری افتی پر دوام کوي ممزني چې ممکن لاس سره زو پر دوام کوي په داسلات کې دوی روزنه ولې سي مشتهنی مرص بله خلاص راځي دوام کوي او خلاص راځي دوام کوي چې کله خون رزیول لري روجانسی نه وای یعنی کوم مشکل په نه پیدا نه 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 روجان نیول توصیه نه ده چې کله خون رزیول لري هم درکتر صاحب دا چې زمونږ ځنه خويندې دا چې لغپل کورنې سره شرم کوي او روجا البته دا چې روجی اجازه ورته چې روجی ونی سي خو بیا هم د کورنې لشر مدي خوراک سنه کوي ا څه ډول کوله شو د غم محدودیتونه لمین ځای وسو اول خو دا خويند بهت پوش چې دا الله به اجازه ورکړي دا موږ یوشي الله به اجازه ورکړيږي کې بیا د نورو خلکو سرکار دا خويند بهت پتی پوش اجازه ماته اجازه ده او زه کوم غلط کار نه کوم او دا خوراک زما حق دی به وی کی ال پدی کې یو کمپاین کوان دي تم ضرورت شته مثلا میندم خپل اولادونه دي ته دي ته هغه کې چاغه روجا و نه نيسي او هغه په دې باندېونه شرمېږي نور په تلویزیونی برنامه یان نور مکتبونو کې داسې یو کمپاین غندورته شي چې د خویندې بدې باندې ونې شرمې او کلم میاشتنی مرض پیرازي چې خوراکو کې <بارست دقا seguir community stories> نو ترڅو بزي دې کسانه چې د رجوم برکه میاشت د روجن سدوي چاغې دې دلیل ساده نو هغه خو غړ دلیل دار چې کله غوټول ورځ وګي پروژمات کې دومره خوراک کوي او داسې خوراک کوي چې هغه د عادي ورځو نه بياپدی کېډیرا بدپریزي کوي نو داسې اورونو ته زمنګ عموما دغه خلکو وزن زیاتیږي تاسو ته زمنګ دا چې غوړ خوراکونه غړو کې سرکړی شایار نو شباباب او ډیر زیات خوراک دیني کوي او لګ لګ ورزش ته مور سرکړي چې وزن زیات نشي ځکه داخه فرصت د دوی لپاره خپل وزن کم کړي ممم ډاکټرصه په هغاسان شي رژیم برخه کمیاش کړي ورزش کوي اي ورزش کول دوی ته کم تاوان رسېږي ورزش کول ختاوان دومره نه رسېږي خو دوه قسم ورزشي یو هغه ورزشي چې د وزن کمې دود لپاره کوي یا هغه ورزشي چې د وزن نښستلو لپاره کوي عموما دغه خلک ورزش کوي نو د روزماتي تنزدي وخت کوي کچیر ته غوځک کټګم شي چې او بیا وبس کېش هاو دغه څوک چې وزن غوړی واخلي کدوې د پښلمینو مخکي یادو زماتي نورست وخت ولري په دې واکه ورته غټه رسې ډېره زياته مان ډاکټر سبشراغ له خبراورون ته ډېره زيات مهمه معلومات وړاندې کړې مننه ستاسو نوم ډېره مننه ادرندلډون کوډی راځتا ماننه چې درنوالن خبراوني لیدونکو آ... وي د کوخو کړې چې درجم برکامیاشت کې درجمات په وخت کې البته د سر کړو و... آ... خوشانس خاندارنګ ل چربيت سره او همدارنګ مخلي چې چی... آ... تاسو خړو کړې ځتوب مسخ ترسو مثلا د میډیمه د بوجرن چې نور نړي تاسو سره مې سنشي تر بلې دنوالن خپل بخوند کې خدای سپارم خو وخت کې شي La ley manana.